د ایران ټي وي یوټیوب چینل خوږو معززو مینوالو سلام او مینه مومنه په دې هیله چې ټول به راته خوې جوړ وای. ملګرو، لکه څنګه تاسو ته معلومات دي، دوبۍ کې د کرکټ لاسوریزه تجارتي لیګ به ډېر ژر پیل شي یا هم وخت یې رانږدې شوی دی. خو دلته د افغانستان کرکټ ملي لوبډله کې ځینې کړۍ اخته دي تر څو ځان مخکې کړي او دغه لیګ ته ځان ورسوي. نو ملګرو، دلته یو څو مهم او منفي مثبت پینټونه مو سره راټول کړي دي، نو تاسو دغه ویډیو تر پایه سره وګورئ. انشاءالله چې تاسو به هم سترګې وغړېږي چې رښتیا حقیقت دا ډول دی. نو که څوک هم دغه ویډیو تر پایه سره وګوري، که څوک موافق یاست نو دغه ویډیو در سره لایک، او څوک چې مخالف یې زما له خبرې سره هغې ته نو څه ویل نه لرمه، هغه د خدای خپله پوه کړي. نو ملګرو، دوبۍ کې د کرکټ لاسوریزه تجارتي لیګ پیلیږي او همداشان دلته شپږیزه لیګ کې هم ځینې افغان لوبغاړي ځنونه مخکې مخکې کوي. اصغر ورو ورو اوپننګ ته راوباسي، بیا دای ورپسې راوځي، بیا یې بلخ پروان یا ملګری توپوهنې ته راشي، همداشان رشید خان در واخلی. ته به وایي چې دوی بیخي د کرکټ مستران دي چې نورو نویو لوبغاړو ته تجربې پرېږدي. اصغر په لوبډله کې تکړه د سر توپوهونکي شته، هم د رشید لوبډله کې بهترین اوپنران لري. دا چې موقع نه ورکول کېږي ښکاره خبره ده. اصلا دوی د نړۍ نورو تجارتي لیګونو ته ځنونه ښکاره کوي. استعداد ملګرو په اوپننګ یا هم په توپچونې ته په مخکې تخ کې نه دی چې ته مخکې راشي ته به استعداد لرونکی شي. خو با استعداد ځوانان هر ځای خپله وړتیا ښایي، لکه نورعلي زدران وګورئ، جاوید احمدي وګورئ، نجات مسعود، نور احمد اتل او ځینې نورو لوبغاړو ښه مثالونه دي چې د شپږیزې په روان لیګ کې خپلې وړتیاوې ثابتې کړې. خبره دلته ټوله د تجارت ده. لکه اوس اوپننګ د ملي ټیم پخواني او اوسني اوپنران نورعلي زدران شاته پرېښودل. له نورعلي زدران ویل کېدل چې بریدګاره لوبه نشي کولی. دا یې ټولو ته ثابته کړه چې دا یې بریدیزې لوبې او دا ډول بریدونه کولی شم. د یو ښه اوپنر لوبغاړي لپاره په کورني کرکټ شل اوریز، پنځوس اوریز او ټیسټ فارمټ کرکټ سیالیو سره جوخ د سلیکشن مسؤلین، روزونکي او کفتان غواړي د ملي لوبډلې د شل اوریز، پنځوس اوریز سیریزونو تر څنګ دوی ته د نړیوال جام لپاره ډول ډول بیټسمینان په کار دي. اوس نو د روان ویسټ انډیز سفر او راته مخکې ټي ټوینټي ورلډ کپ پروت دی. نورعلي زدران، ابراهیم زدران، جاوید احمدي، رحمان الله ګورباز، احسان جنت او حضرت الله ززی ګورو چې دوی څخه کوم درې واړه اوپنران سلیکټ کیږي. ستاسو له نظره سلیکشن کمیټې مسؤلین باید له دې شپږو اوپنرانو څخه کوم درې اوپنرانو ته د لوبیدو چانس ورکړي؟ لطفا خپل نظر هم راسره په کمنټ کې پرېږدئ. او همداشان که وګورو او حقیقت څخه سترګې پټې نه کړو، احسان جنت، افسر نصیر جمال، کریم جنت، آفتاب عالم او داسې نور په خپلې وړتیاوو ټیم ته نه دي راغلي. ټولو ته معلومه ده چې څه کیسه روانه ده. خو ملګرو، تاسو هم غوسه کیږئ مه، باید حق ته له حق څخه وویل شي او باطل ته له باطل څخه. کیدای شي همدغه زما خبرې په ډیرو مینهوالو باندې بدې لګېدلې وي، هغې ټولو څخه زه بخښنه غواړم. هیله ده چې رانه خفه نه شي، خو باید حقیقت ته حقیقت ووایو. تر بیا، د الله په امان.